मंसूर के जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के यो अफसोसनाक वाक्य हो चुका द नारंगी और पिंजल सो कालो अलक अगा प अदालत के फल मूल उइष्टा और अगा आमिर अफरीदी जट चकम दे दा प अदालत के उइष्टा और पजाय माने चकम दे नागम लदा सरियत भी बिनु में वो और दली नूरम अतमा शुमानो नो डिड अफसोसनाक वाक्य हो चुका वो हकीकत दार है कि पसवाबाई की अदालतों के लिए चार जान व माल तहफुज नहीं نو عام ځایونو کې بس تحفظ دي موږ دا وو چې دی الګ دا تماچا څنګه وړله د دا دته دا فایرنګ څنګه وکړ آیا د دوی چا تلاشي و نه کړه چې د هغه منظم چې کوم دی نه پولیس په موقع ونیسو خو دغه دی کې دا یو سوالیه نشان دی چې په بلې عدالت کې چې کوم دی نو داسې قسم با مسلح سړی څنګه لاړو دا یو چې کوم دی سوالیه نشان دی زموږ د سیکورټي په ادارو باندې په سیکورټي باندې چې عدالت ته څنګه دا سړی مسلح وړنو ته باقی چې کوم دنو دا مور چې کوم دنو دا دارالامان نه راستي و دلته کې نن تاریخ او دا تاسو ته پته چې دا مور چې کوم دنو دا د کور نه اوتی و دا اتو ماشوم مو دا غوا مور و نو هغه خپل یو دغه کړو نو دغه د پښتو ملک ته دا داسې کې سم بیا واقعیت کیږي خو افسوسناک واقعیت دا چې بل عدالت لکه عدالت کې او جوډیشل کمپلیکس کې دنه دا واقعي او شوا یو ډیر افسوسناک واقعي دا او د دې خزي مرګ چې کوم دی دا د سکوټ ادارو باندې یو سوالیه نشان دی چې آیا هیڅ حکم نو د راتما چې څنګه وړله د څنګه الته دنه شو نو دا یو سوالیه نشان